اګرمونو چوټي شولا او د نور کله پشان نن هم د ډاکټر صاحب نه پوښتنه لرو. ګورو چې ډاکټر صاحب د امیر الرجی. السلام علیکم ډاکټر صاحب. وعلیکم السلام ډاکټر صاحب. زیاتر له خلک د سر د در نه ډیر زیات بازار دي، نو د هغې دپاره څه بیسټ میډیسن یا ټریټمنټ ورته وښایي جی؟ داسې ده، د سر د درد د ورکولو دپاره درې میډیسن بهترین میډیسن د تخیمه دي. درې میډیسن لکه وجوهاتو نه بغیر د تداوم چې د هغې د سر درد مسله به مکمله وارېږي. او د سر د درد د ورکولو دپاره دغه درې میډیسن کې یو تا آیرس ورس ویلې کېږي. بعضې خلکو په سر مې درد راځي، ور سره مال الټۍ هم راځي. بعضې خلکو ما باندې په سر سهار کې په ما باندې سر درد ډېر زیات راځي. آیرس ورس په کیو کې بوالې جی، کیو کې ٹھیک شو جی. دا زما د تجربې مطابق کوم میډیسن دی آیرس ورس کیو کې. ورپسې یو بل میډیسن دی د ټاپ میډیسن جی، هغې ته ویلې کېږي ډامیانا کیو کې بوالې. ډامیانا کیو کې جی هغه به ور سره والې جی. یو پر سر تاسو پیسی فلورا والے، پیسی فلورا دا دری میڈیسن اور جی. یو تو ویلے کی ڈامیانا کیو، یو تو پیسی فلورا کیو، یو تو آئرس ورس کیو ویلے کی دا دری میڈیسن دا ہر چا دا بار دی. کو دا چاہم پا سر بانے درد وی دا گا میڈیسن نان سٹاپ تاسو یو میں آش استعمال کی جی. سار غرم مخام پنزلس پنزلس کتری پا یو گھٹو بو کی گرم بو کی بوات سوئی سار گرم مخام با استعمال ہوئی. دا یو جنرل میڈیسن دے جی. نور دا سر دا درد جو ہاتھ معلوم ہو پکار دی چو وٹ از دا ریزن بیہائنڈ ہیڈ جی. دا دا سر دا درد پارا ہومیوپیتھی ٹاپ میڈیسن دا تخیم جی. آئرس ورس کیو، ڈامیانا کیو او پیسی فلورا کیو دا دے سر بستا سو دا سر درد چی سک قسم درد دے آغا درد بور سر مکمل رکی گی. نور دا سر دا درد جو ہاتھ چی معلوم شی نو دیر خوا خبر دا خوکو دا میڈیسن مو استعمال کرنو تاسو بدا ارادہ کوئی چه حیدر مومن ہم یہ پاتک جن اسپتال تا مگلے تل پکار دی لکا سنگا چه نند لاہور نا یو کس مگلے پا دیر آگلیو چه زما سلور میڈیسن دا میدی دا پارا ما خودی لیو دا غی سر بے انتہا دیر گزار شوی وا وچه ڈاکٹر سب دمرا دا سلور میڈیسن پا ٹک ٹاک بانے خودی لی زما دمرا گزار شوی دا چه لازور لخوال ورسن زبا سمرا خکیے گا ما زما دا غا دعوی دا جی اویا فیصد با زما دا اسپتال نا بیمار بغیر دا بیان روزی دا زما چیلنج دے. ڈیرا مننه سر، تھینک یو.